Assalamualaikum viewers. Viewers, we am tasu teacher Salman shal. Viewers, nan ba mung pa class ki da teach ko چې مونږ به خپل سیستم ته MS Office سافټویر څنګه انسټالو. زموږ چې کوم MS Office پروګرام دی نو مونږ به هغه خپل سیستم ته څنګه انسټالو. هغه نو راځئ چې وګورو چې مونږ به MS Office څنګه انسټالو. ها viewers, first of all تاسو به د MS Office چې کوم CD ده تاسو به هغه CD راوالئ او تاسو به هغه CD بیا په CD ROM کې کېږدئ. صحیح ده. بیا به راشئ کمپیوټر ته. زموږ چې کوم سیسټم کې زموږ سره آپشن دی کمپیوټر. صحیح ده. تاسو به راشئ کمپیوټر ته او هغې کې زموږ سره بیا یو ایریا ده یا لیکلي CD ROM یا هغوی لیکلي DVD ROM که نه. دا زموږ سره DVD ډرایو ده. اوکې ښه جي مونږ چې کوم آفس کوو نو ویورس دا آفس 2007 دی. مونږ دا آفس 7 آفس دی. ښه نو آلموسټ که مونږ آفس 13 کوو یا 16 کوو یا 19 کوو که نه نو دا ټول طریقه سیم ده. ټول مونږ په دې طریقه باندې انسټالولی شو. ښه جي را به شئ چې دلته کې په دې باندې به ون ټایم کلیک کوئ. صرف به تاسو په دې باندې یو پیره کلیک کوئ. بیا به راشئ زموږ چې کوم د ماوس زموږ په ماوس کې دوه بټنز دي. یو لیفټ کلیک دی او یو رایټ کلیک دی. صحیح ده. دا زموږ سره لیفټ کلیک دی او دا رایټ کلیک دی. نو موږ به رایټ کلیک کړو رایټ او دې کې زموږ سره آپشن دی اوپن. موږ به اوپن پریس کړو. اوپن هم پریس کړو. بیا به راشو دلته کې به زموږ سره یو ډېر شی پروګرامز اوپن شي. دا وګورئ ویورس زموږ سره مختلف فولډرز راغله. په دې کې زموږ نور څه کار نشته. دې کې صرف موږ دوه آپشن ډسکس کوو. یو دی سیریل نمبر. دا وګورئ جي دا زموږ سره سیریل نمبر دی او بل زموږ سره په دې کې دی سیټ اپ. دا زموږ سره سیټ اپ دی. موږ به دا دواړه خبرې دې کې ډسکس کوو. ښه جي نو موږ پهله راځو سیریل نمبر ته. تاسو راشئ او په سیریل نمبر باندې ډبل کلیک کوئ. تاسو وګورئ ویورس دېخوا زموږ سره مختلف سیریل نمبر راغله. که سیریل نمبر یې دا دی اکثر سیریل نمبر یې دا دی. که تاسو ته یاد شي تاسو کې چا وینډوز پې انسټال کړي دا کله چې موږ وینډوز پې انسټالوله نو هغې کې به هغوی CD کی غوښته. ټیک ته که نه جي هغې کې به CD کی وه. سره همدغه شانتې کله چې موږ MS Office انسټالو هر یو MS Office سافټویر دی که 7 دی او که 13 دی او که 16 دی نو هغې کې به موږ سیریل کی ورکوو. دلته تاسو راشئ دا چې کوم زموږ سیریل کی ده دا FMHW والا دا سیریل کی تاسو سلیکټ کړئ. دې پورې دا سلیکټ شوه او دا تاسو بیا کاپي کړئ. زموږ سره آپشن دی کاپي. دا کاپي شوه تاسو دا واپس کلوز کړئ. دا مو کلوز کړو. دلته کې بیا زموږ سره بل آپشن دی سیټ اپ. نو موږ به پریس کړو سیټ اپ. راشه سیټ اپ ته تاسو دې باندې ډبل کلیک کړئ نو موږ ته به سیټ اپ اوپن شي. ډبل ایک ټایم اخلي جي. موږ بیا یس پریس کړو. بیا ورته ګورئ دا زموږ سره لږ لوډیبل سافټویر دی که نه لږ هیوي دی نو ځکه دا لږ ټایم اخلي. ښه جي تاسو وګورئ ویورس دا زموږ سره مختلف پروګرامز راله. دا څومره هم پروګرامز دي. ایکسس دی انټرپرایز دی ایکسل دی انفوپاټ دی ون نوټ دی که نه دا ټول زموږ سره د MS Office پروګرامز دي. نو موږ چې کوم پروګرام انسټالو هغه زموږ سره MS Access دی MS PowerPoint دی MS Excel دی او MS Word دی. صحیح ده. تاسو چې په دې کې کم یو هم پروګرام انسټالول غواړئ تاسو په هغې باندې کلیک کړئ. اوس دویم چې ما ته انسټال کړو آوټلوک زه انسټالول غواړم آوټلوک تاسو په هغې باندې پریس کړئ. د هغې باندې پریس کړو او بیا زموږ سره دی کنټینیو. تاسو به کنټینیو پریس کړئ. ټیک ده جي. نو موږ چې کوم پروګرام چوز کړی دی زموږ سره به هغه پروګرام انسټال شي. موږ پریس کړو کنټینیو. ښه جي
مونږ د خو زموږ سره د انټر یور پروډکټ کی کومه کی چې مونږه الته کی کاپی کړی وګړه لکه مخکې او د خواص مونږه راخکو دلته مونږه غواص پیسټ کو تاسو دلته کې راشئ زموږ سره آپشن دی پیسټ تاسو ګورئ جی زموږ سره پیسټ دی پیسټ کلیک کړئ زموږ سره به دوی هغه کی راوالي کله چې په دې باندې ټیک مارک راشي تاسو پوه شئ چې زموږ کی چې کوم دا صحیح ده کریکټ ده تاسو ته کلیک کړئ کنټینیو تاسو به کلیک کړئ انسټال ناو زموږ سره به زموږ دا سافټویر انسټال شي صحیح ده دا وا زموږ د MS Office انسټالولو طریقه زما امید دی آی هوپ چې تاسو به دا خوښه شوي تاسو ته په کوم ځای کې مسلې تاسو په کوم ځای کې نه پوهېږئ نو کایندلی تاسو خپل کوېسچن تاسو خپل کنفیوژن په کمنټ کې مونږ ته ډیفاین کولی شئ خوشحاله اوسئ آباد اوسئ السلام علیکم ورحمة الله وبرکاتہ